نړیوال 25 کرکټ کې د افغانستان د برحاله اوسنی لوبغاړو لمینځه تر ټولو ډیر میډن یا بیمنډو اورونه کوم لوبغاړو تر سره کړی دی. په دغه کارنامه کې په لومړي مقام کې آر لونډر محمد نبی ساخیل ده. هغه د افغانستان لپاره په ټولو 161 ورځنۍ لوبو کې 50 میډن اورونه تر سره کړی دي. په دوهم مقام کې بیا افغان وروتو پچونکی مجیب الرحمان ده. مجیب د افغانستان لپاره په 15 لوبو کې 9 میډن اورونه تر سره کړی دي. دریم مقام کې بیا راشد خان ده. راشد د افغانستان لپاره په 103 ورځنیو لوبو کې 22 میډن اورونه تر سره کړی دي. په څلورم مقام کې بیا د افغانستان چټک پیلیس توپ چونکی فضل حق فاروقی ده. فضل د افغانستان لپاره په 22 ورځنیو لوبو کې 14 میډن اورونه تر سره کړی دي. په وروستي مقام کې بیا ګلبدین نائب ده. ګلبدین هم د افغانستان لپاره په 2 لوبو کې 12 میډن یا بیمنډې اورونه تر سره کړی دي.